کی مکرمی بادشاہ تقوب کے رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم پر دوے مشوہ باندھے راغلو او ورتوی وی مولانا جامی رحمت اللہ علیہ بیا مدینی منوری ترازی او وی پرے لگ دے اغه چ بیا سحر را پاس مولانا جامی رحمت اللہ علیہ یو لوی بزرگ پیر شوی دی اغه در رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم سره ډیر عشق او محبت و مولانا زکریا رحمت اللہ علیہ په خپل کتاب فضائل درود شریف کې دا واقعا را نقل کړی دا اغه فرمایي چې ډیر زیات عشق او محبت او تر دې چې بیا در رسول اللہ مبارک صلی اللہ علیہ وسلم په عشق او محبت کې اشعار هم جوړ کو شیرونه هم جوړ کو او دغه اشعار په پارسی کې جوړ کو نو مولانا جامی رحمت اللہ علیہ در رسول اللہ مبارک په عشق کې ډیر بهترین اشعار تیار کو او یو اراده وکا وی کله چې حج لزما حج د بیت الله شریف لا او کله حج وکم به مدینه منوره ته زما نو در رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم روزی ته به ودری ګم او اشعار به ورته ویما د یو ارمانو او یو ډیر صحیح عاشق نو کله چې دا اراده وکا الله رب العزت توفیق ور نصیب کو د حج د بیت الله شریف او کله چې حج د بیت الله شریف روان شو او کله حج وکړو د دین بعد اوس اراده کوي چې مدینه منوره ته بزما او د خپل محبوب جانان عربي محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په خوا کې بل اشعار وې مدای روزي ته بولاړ یم دا اراده چې وکا پدی کې د مکی مکرمه چې کوم امیر او هغه وخت کې هغه خوب کې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم راغلو په خوب کې وته دوه جهانو سردار مبارک جانان عربی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم راغلو او ورتوی وستا پر علاقہ کی چی مولانا جامینو میں کس دے ویدا منی کا مدینی منوری تے مرا پریک دا چی مدینی منوری ترا نشی اغا چی دا خوب اولی دا سحر را پاسی دو دا مولانا جامی رحمت اللہ علیہ تپوس بختنہ کی غیرو غستلو زکا اغا خمشر و امیر و بادشاو او ورتوی چی مدینی منوری تا ارادہ کردے چی زما نو مدینی منوری تا لحاظا مزا اغا ورتوی سنگا مزا وی ما تا دعان جہان سردار مبارک جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوب کرا غلی دیو ما تاوی چی دا منی کا اغا وی خواب اغه دا خبره د اورې دو د دین علاوه پټ بپټ بیا مدینه منوره ته روان شو بیا مولانا جامی رحمت الله علیه چې مدینه منوره ته روان شو بیا د مکی مکرمی بادشاہ تقوب کې رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم پر دوی مشوه باندې راغلو او ورته وی مولانا جامی رحمت الله علیه بیا مدینه منوره ته راځي او وی پرې لګ دی اغه چې بیا سحر را پاسې دو خیران دی بیا وی او خلک ورپسې اوله ګول چې یاره مولانا جامی رحمت الله علیه رونی سه چې مدینه منورې ته نزی زکه ما خو دې منی کما ته مبارک علیه السلام خوب کې فرمایلی دي او دې بیا روان دی خلک ورپسې روان کو او چې کله مولانا جامی رحمت الله علیه دربار ته حاضر کرالو ورته وی ما ته مبارک علیه السلام خوب کې راضی چې دا مرا پرې دو ته بیا مزې نو خوبه مې وکړو وی دی په جیل کې بند کې او سخت خبرې ورته کې وی زړه ته ویم چې مدینه منورې ته مزه وي ته زی پدې کې درې مشوشوا رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم ورته خوب کرالو ورته وی ویتا ته حزدا نوې مچ ته مولانا جامی رحمت الله علیه ته سخت خبرې او کو ویرټ او پجیل کې واچوا وی زید ته صرف دا ویم چې مدینه منورې ته مرا پرېګ دا او داغي وجه دادا چې د زما سره دوم رئیس کو محبت تي او دا هغه عشق او محبت کې داسې اشعار تیار کړی دي کدی مدینه منورې تراغلو زما روزي ته او دریدو او دا اشعار او وی نوې زبه د خپل روزي خپل لا مبارک راخکار کا مود سره مصافحه وکما خو یزه یری دم پدی باندې چې زما امت په پیتنې کې داخل شي بیا و زما په امت کې پیتنه جوړ شي ویزه د دی وجې نو چې مولانا جامی رحمت الله علیه مرا پرېږدا الله اکبر نو دا سه عشق او محبت نو دا بزرگانو ته چې الله رب العزت کوم لوی مقام او مرتبه ورکړي دا پس باندې دا د رسول الله مبارک صلی الله علیه وسلم په محبت باندې دا د غی په اتباع باندې دا د صحابه کرام رضی الله عنهم مبارک په نقش قدم باندې روان شیو.